تر اوسه پورې تاسو چرته د داسې جنگ قصه اورېدلې ده چې په هغه جنگ کې دومره وینه تویه شوې وي چې د هغه وینې د لاسه د هغه ځای د خوړونو او د سیندونو اوبه تر اوو ورځو پورې سرې وي. که د داسې جنگ واقعه تاسو چرته نه یې اورېدلې، نو نن به زه تاسو ته د یو داسې جنگ واقعه او په هغه جنگ کې د جنګېدلې تاریخي پښتون احمد شاه ابدالي قصه اورو. په خیر راغلی، زه یم لانجا مار. ملګرو، دا قصه ده د پاکستان د ازادېدو نه هم تقریبا 200 کاله مخکینۍ، یعنې پاکستان په 1947 کې ازاد شوی، او دا قصه ده د 1739 په کوم وخت کې چې د پاکستان د انډیا او د بنګلادیش وجود هم نه و، بلکې پاکستان، انډیا او بنګلادیش دا درې وړه ملکونه د یو هندوستان په نوم باندې یادېدل. بل طرف ته دغه وخت کې په ایران کې هم یو بادشاه راغلی، او دغه بادشاه نوم نادرشاه ایرانی. دغه نادرشاه ایرانی په دغه وخت کې د افغانستان د ټولو نه غټ ښار قندهار باندې قبضه وکړه. چې کله نادرشاه ایرانی په قندهار باندې قبضه وکړه، نو هغه وخت کې د قندهار په جیلونو کې ډېر افغانیان قید وو. په دغه قیدیانو کې د 14 کال یو هلک احمد شاه ابدالي هم شامل وو. چې کله هغه نادرشاه ایرانی د قندهار په جیل کې د دغه 14 کال ولک احمد شاه ابدالي سره میلاو شو، نو پته ورته ولګېده چې دا ډېر ایماندار او بهادر هلک دی. په جیل کې د احمد شاه ابدالي سره د میلاوېدو نه بعد نادرشاه ایرانی خپلو کسانو ته دا حکم وکړو چې دا احمد شاه ابدالي د جیل نه رها کوي. چې کله احمد شاه ابدالي د 14 کالو په عمر کې د قندهار د جیل نه رها شو، نو نادرشاه ایرانی چا چې تازه تازه په قندهار باندې قبضه کړې وه، هغې احمد شاه ابدالي ته وویل چې زه به تاله په خپل فوج کې یو خصوصي عهده درکړم، او ته ما سره زما په فوج کې شامل شه. احمد شاه ابدالي د نادرشاه ایرانی دا خبره ومنله، او د هغې په فوج کې په یو خصوصي عهده باندې برتی شو. په خپل فوج کې د احمد شاه ابدالي برتی کولو نه بعد نادرشاه ایرانی په 1739 کې په هندوستان باندې خپل لښکر ورپرېښود، او دلی هم قبضه کړه. د دلی قبضه کولو نه بعد د نادرشاه ایرانی په پوره هندوستان باندې حکومت راغی، او هغې د احمد شاه ابدالي نه د جنوبي هندوستان دکن نائب گورنر جوړ کو. په دغه وخت کې د احمد شاه ابدالي سره یو عجیبه غوندې واقعه بله هم وشوه. هغه واقعه دا وه چې د نادرشاه ایرانی د هندوستان فتح کولو نه مخکې د هندوستان په بعضي ځایونو کې د مغولو حکومت و. او په دغه مغولو کې یو بزرګ د خپل وخت بادشاه پاتې شوی، او د هغې نوم و آصف شاه. په دغه آصف شاه کې دا کمال و چې دی به کومه خبره وکړه، نو زیات تر به هغه رښتیا کېده. د هندوستان فتح کولو نه بعد چې کله نادرشاه ایرانی د احمد شاه ابدالي نه د جنوبي هندوستان دکن نائب گورنر جوړ کو، نو په هغه وخت کې د احمد شاه ابدالي سره دغه د مغولو هغه تیر شوی بادشاه آصف شاه میلاو شو. چې کله د دې دواړو ملاقات وشو، دغه آصف شاه په اولني ځل احمد شاه ابدالي ته یو نظر وکتل، نو ویل چې یو نه ورځ به دا ځوان ضرور بادشاه جوړیږي. چې کله دا خبر نادرشاه ایرانی ته ورسید، نو نادرشاه ایرانی فورا احمد شاه ابدالي ته حکم وکړو چې دلی ته راشه. چې کله احمد شاه ابدالي دلی ته راغی، او د نادرشاه ایرانی سره میلاو شو، نو نادرشاه ایرانی خپل خنجر راوویست، او د احمد شاه ابدالي په غوږ باندې د خنجر په ذریعه یو نخه وکړه، او یو زخم یې جوړ کړو. چې کله احمد شاه ابدالي تپوس وکړو چې دا ولې، نو نادرشاه ایرانی ورته وویل چې ته کله بادشاه جوړ شې، نو دا زخم به تاته ما یادوي. او دا یو ورته وویل چې ما سره دا وعده وکړه چې د بادشاه جوړېدو نه بعد به ته زما د اولاد سره ښه او نرم سلوک کې. احمد شاه ابدالي د نادرشاه ایرانی سره وعده وکړه، او بیا تر مرګه پورې په خپل دغه وعده باندې قائم وو. په 1739 کې په هندوستان باندې قبضه کولو نه پوره 8 کاله بعد، یعنی 1747 کې، دغه نادرشاه ایرانی هم د هغې خپلو محافظانو او خپلو کسانو مړ کړو. چې کله دا خبر احمد شاه ابدالي ته ورسېد، نو د نادرشاه ایرانی په فوج کې چې کوم د افغانستان خلک موجود وو، احمد شاه ابدالي هغه افغانیان د ځان سره کړل، او د افغانستان طرف ته روان شو. په دغه وخت کې د افغانستان د ټولو نه غټ ښار قندهار و، نو احمد شاه ابدالي چې کله د خپل افغاني فوج سره قندهار ته نږدې شو، نو د مخکې نه د قندهار خلکو ته دا خبر ورسېد چې نادرشاه ایرانی مړ شوی دی. او د قندهار خلکو دا فیصله وکړه چې نادرشاه ایرانی چې په قندهار باندې کومه قبضه کړې وه، هغه قبضه اوس ختمول غواړي، او څوک افغانۍ مشر جوړول غواړي. په دغه ټایم کې چې کله جرګه کېناسته، نو د افغانستان د بادشاه جوړولو دپاره د دوو کسانو نومونه راوړاندې شو. د ابدالي قبیلې نه د احمد شاه ابدالي نوم، او د احمدزي قبیلې نه د جمال خان نوم. د ډېرو ورځو د جرګو نه بعد چې هم د بادشاه نوم منتخب نه شو، نو په دغه وخت کې د افغانستان یو بزرګ صابر شاه ولی رحمت الله علیه رامخکې شو، او دا خبره یې وکړه چې احمد شاه ابدالي له الله عزت او لویه مرتبه ورکړې ده، نو موږ ټولو له پکار دي چې همدا احمد شاه ابدالي د افغانستان بادشاه جوړ کړو. د افغانستان د دغه بزرګ صابر شاه ولی رحمت الله علیه په خبره باندې ټولو امین ویل، او احمد شاه ابدالي د افغانستان بادشاه مقرر کېدو سره سره افغانستان د ایران د غلامۍ نه هم آزاد شو. چې کله احمد شاه ابدالي د افغانستان بادشاه جوړ شو، نو احمد شاه په خپل فوج کې اضافه وکړه، او په هندوستان باندې قبضې شروع کړې. څو وخت پورې د جنگونو او د قبضو نه بعد احمد شاه ابدالي په هندوستان کې هم خپل روب او خپل دبدبه قائم کړه، او په هندوستان کې د مغولو سردارانو سره سره نور هم ټولو سردارانو او بادشاهانو خپلې تورې د احمد شاه ابدالي په وړاندې وغورځولې او ټیټ شو. تر دغه وخت نه واخله، د 1761 پورې، یعنی تقریبا 1415 کاله، به د هندوستان ټولو سردارانو او بادشاهانو احمد شاه ابدالي ته د ټیکس په شکل کې پیسې او مال دولت لیږلو. په 1761 کې بیا په هندوستان کې مراټا قبیله راوچته شو، تقریبا پوره هندوستان په خپل گرفت کې ونیو. او په مسلمانانو
قربانیو د ظلمونو کولو سره سره په جماعتونو کې بوتان هم ودرول شروع کړل او د مسلمانانو د لونو او د ښځو عزتونه هم لوټ کول شروع کړل. په دغه ټایم کې د مغولو یو سردار یو خط ولیکلو او افغانستان ته احمد شاه ابدالي ته ولیکلو چې داسې مراټه قبیله په مسلمانانو باندې ظلمونه کوي او که موږ مسلمانان یو شو نو د دوی مقابله کولی شو. چې کله په افغانستان کې احمد شاه ابدالي ته دا خبر میلاو شو نو احمد شاه ابدالي خپل فوج د ځان سره کو د هندوستان طرف ته روان شو. په لاره کې ورسره د مسلمانانو نورې قبیلې هم ورسره شو. د احمد شاه ابدالي لښکر د هندوستان په پانی پت میدان کې د مراټاو سره جنگ کولو ته ور وړاندې شو. دا هم هغه جنگ دی د کوم جنگ ذکر چې ما د ویډیو په شروع کې وکړو چې آیا تاسو چرته داسې جنگ لیدلی دی چې په هغه جنگ کې دومره وینه تویه شوې وي چې دغه وینې د لاسه دغه ځای د خوړونو اوبه تر اوو ورځو پورې سرې وي. هم د دې جنگ ذکر ما کوو. د دې جنگ دوران د پانی پت په میدان کې چې کله احمد شاه ابدالي د مراټاو د فوج سره مخامخ شو نو د دواړو فوج تقریبا برابر او د دواړو سره یو مراسله هوا. د هغې باوجود احمد شاه ابدالي په دغه جنگ کې د مراټاو دومره وینه تویه کړې وه او دومره مراټای وجلي چې د هغو د وینو د لاسه دغه پانی پت خوا او شا د خوړونو اوبه تر اوو ورځو پورې سرې وي. د پانی پت په دغه جنگ کې احمد شاه ابدالي مراټاو لخه مضبوط شکست ورکړ او مسلمانان یې د مراټاو د ظلم نه آزاد کړل. ورسره یې د مراټاو 1500 هاتیان په زرګه او سونه د هغو توپونه وسلحې او ټول مال دولت هم قبضه کړو. د پانی پت په دې جنگ باندې انډیا والو یو فلم هم جوړ کړی دی په کوم کې چې سنجیده د احمد شاه ابدالي کردار ادا کړی دی. او بیا تاسو ته خو به دا پته وي چې انډیا والا په خپلو فلمونو کې دروغ څومره ښیي. کوشش خو یې ډېر کړی دی د دروغ ښودلو خو په هغه فلم کې هم جنگ احمد شاه ابدالي وګټي ځکه چې دا رښتیا څوک هم نشي دروغ کولی. خیر راځو خپلې خبرې له چې د پانی پت د جنگ نه بعد بیا احمد شاه ابدالي سره د مال غنیمت افغانستان ته واپس لاړ. د کوم نه بعد چې بیا احمد شاه ابدالي بیمار شو بیا په 1772 یعنې د پانی پت د جنگ نه 11 کاله بعد وفات شو. د احمد شاه ابدالي د وفات نه بعد بیا انګریزانو په خپلو چالاکو په هندوستان باندې قبضه وکړه او هندوستان باندې انګریزانو خپل حکومت چلول شروع کړل. د کوم نه بعد چې بیا هندوستان ته بری صغیر هم ویل شروع شو. په هندوستان باندې تقریبا د 1.5 کالو د انګریزانو د حکومت نه بعد بیا په 1947 کې ګاندي د انډیا دپاره او قائد اعظم محمد علي جناح د پاکستان دپاره کوششونه وکړل او آخر کار په 1947 کې بیا پاکستان هم آزاد شو یو اسلامي ملک جوړ شو. بل طرف ته په افغانستان کې د احمد شاه ابدالي نه بعد د احمد شاه ابدالي زوی او بیا د هغې نه بعد نور بادشاهان راغلل. دا قصه وه د یو تاریخي پښتون احمد شاه ابدالي کوم چې به تر قیامته پورې د پښتنو په تاریخ کې د نر پښتون په نوم باندې یادیږي. نو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کوئ او مخکې هم شیر کوئ او که تر اوسه پورې چا زموږ یوټیوب چینل لانجمار نه سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل لانجمار لازمی سبسکرایب کوئ او ورسره په بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ چې زموږ د را روانې هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي. نو را روانه ویډیو کومه میلاوېږو د هغې پورې د ځان ډېر خیال ساتئ. د خدای په امان.